ورونو کتونکو امید لرم چې تاسو خیر خیریت سره وو. نوی ویلاګ سره تاسو سره حاضر یم. د ژمي موسم دی چې هغه کې د انګیټۍ، د کوئلې، د ګیس هیټر، د بجلی هیټر استعمال ډېر زیات وي. تاسو کتلی شو هر طرف ته د واورو د سړه موسم دی. هر سړی کوشش کوي چې خپل کور، خپلې کمرې ګرمې وساتي او خپل فیملي سره ټایم تیر کړي. نو دې کې مختلف قسم ته سورسز خلک استعمالوي. څوک انګیټۍ استعمالوي، څوک کوئلې والا منکل استعمالوي، څوک د ګیس هیټر، څوک د بجلی هیټر. په یاد وساتو چې کله د کمرې کړکۍ بند وي چې هغه کې د هوا خارج او اخراج سیستم نه وي د اکسیجن، نو هغې ته یو زهرجن ګیس کریټ کېږي د دغو شیزونو وجې نه، د دغو استعمال وجې نه. هغه ته یې ویلی شي د کاربن مونوکساید ګیس. هغه یو ډېر زهرجن ګیس دی، هغه ډېر یو خطرناک ګیس دی چې هغه وجې نه انسان مرګ پېښېدلی شي او ډېر په کم ټایم کې. نو کله هم چې تاسې دا وکړئ، مطلب دی چې انسان ته مطلب دی چې کله کوم د علامات محسوس شول، آیا هغه سر خوږېږي، هغه باندې ځان دروند شول، هغه ته ولټۍ راځي، هغه ته چکر راځي، نو فوراً پوه شو چې دې کمرې کې، دې کور کې هغه ټایم باندې مطلب کاربن مونوکساید ګیس موجود دی، زهرجن ګیس. ویلې چې هغه نه لیدلی شي، نه محسوس کېدلی شي، نه هغه بین وي. که چاته دا علامات محسوس شول په کمرې کې چې څومره کسان دي د کور والا، نو تاسې فوراً څه کولی شو؟ اول کوشش وکړئ چې کړکۍ خلاص کړئ، دروازې خلاصې کړئ. بیا هم که څوک مطلب دی چې هغه زیات طبیعت خراب وي، مطلب ډاکټر سره رابطه کولی شئ، ایمبولانس ته ټلیفون کولی شئ. نو کوشش وکړئ چې یو وینټیلیشن سیسټم کور کې ډېر ضروري وي. کوشش وکړئ چې کمرې وخت سره مطلب د کړکۍ دروازه لږه کلو کوئ چې هغه ته د اکسیجن خارج او اخراج کېږي. که بیا نه وي، نو بیا داسې حالات کېدلی شي هغه انسان مرګ پېښېدلی شي. هغه نه یو ډیوایس وي چې هغه ته ویلی شي کاربن مونوکساید ډیټیکټر، چې هغه نن سبا چې ته میلوي، چې هغه په کمرو کې انسټال کړئ. کله چې د کمرې کې کور کې د اکسیجن کمای شي، نو هغه یو الارم ورکوي، هغه یوه ګنټۍ کوي چې هغه خپله تاسې مطلب دی بیداروي چې اوس کمرې کې اکسیجن کمای شول او د خطرې ګنټۍ دی. دا یو وړوکی غوندې کې معلوماتي ویلاګ و، دا هم تاسو سره شیر کوم. امید لرم تاسو به خوښ شئ. خپل فیملي او دوست سره دا شیر کړئ، معلوماتو ته حاصل شي. نوي ویلاګ سره بیا میلوي. بالا